بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه د object oriented programming کوم advanced concept polymorphism دا start کړی وو. مونږه په درې programming example باندې مختلف variation د polymorphism اصل کې مونږ سره یو behavior دی. په polymorphism کې مونږ سره یو block یو function یو operator یا یو special function constructor دا مونږ سره ملټیپل بیهیویر شو کوي. پولی مطلب دی مونږ سره مینی، پولی مطلب دی مینی، او مورفیزم مطلب دی شیپس یا بیهیویر. دا مونږ سره شیپس یا بیهیویر. نو مونږ سره کله چې په یو کلاس کې چې کوم ممبرز دي د یو ممبر ملټیپل بیهیویر ولري دغه کنسپټ ته مونږ سیو دغه مونږ پولیمورفیزم یې. پولیمورفیزم یې مونږ سره چې کوم کنسپټ دی دا په اوپس کې په دوو طریقو باندې کېږي چې کېږي. پولیمورفیزم موږ سره په دوو طریقو باندې موږ چې وکړای شو. یو ته موږ یو ارلی بایندینګ، دویم ته موږ یو لیټ بایندینګ. لیټ بایندینګ او ارلی بایندینګ دا دواړه کنسپټ موږ دغه مخکې په بل نامه باندې ویلي دي، خو تاسو ورته بل کنفیوزینګ دي. ارلی بایندینګ نورمالي چې کومې موږ سره کمپایل ټایم پولیمورفیزم وي، کمپایل ټایم یا کمپایلیشن ټایم پولیمورفیزم ته موږ یو دغه موږ یو ارلی بایندینګ پولیمورفیزم. دغه موږ درې ټایپس ویلي وو په تیر هغه کې ایگزامپل کې. موږ کنسټرکټر اوورلوډینګ ویلی وو، فنکشن اوورلوډینګ ویلی وو، اپریټر اوورلوډینګ ویلی وو. دغه درې وړه پولیمورفیزم ټایپ ته موږ سوي دغه موږ ارلی بایندینګ پولیمورفیزم یو. لیټ بایندینګ کې موږ سره څه کېږي؟ په لیټ بایندینګ کې موږ سره دغه موږ سوي رن ټایم پولیمورفیزم. دا موږ سره څه دغه موږ یو رن ټایم پولیمورفیزم. رن ټایم پولیمورفیزم به اوس موږ ګورو چې موږ سره رن ټایم پولیمورفیزم موږ سره څرنګه چې کېږي. اوس په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې موږ فنکشن اووررایډینګ ګوره په اوورلوډینګ باندې موږ څه وکړلو؟ کمپایل ټایم پولیمورفیزم وکړلو. په فنکشن اووررایډینګ باندې موږ څه کو؟ په فنکشن اوورلوډینګ او په اووررایډینګ کې لږ فرق دی. څه فرق دی پکې؟ اوورلوډینګ کې موږ سیګنیچر کې او په اووررایډینګ کې موږ په سیګنیچر کې فرق نه راولو. سیګنیچر څه وي؟ دا سیم وي. دلته موږ څه وکړو؟ موږ یو جنرالایز کلاس واخیستو انیمل. په دغه کې موږ یو فنکشن واخیستو. دغه فنکشن له موږ څه نه ماته ګوره دا موږ سره څه جنرالایز کلاس دی انیمل. په دغه کې د پبلیک کی سپیسیفایر لاندې موږ یو جنرالایز فنکشن واخیستو ساوند. اوس چې کومه پرې تو سره انیمل نوی سپیسیفیک شوی نو ته دغه انیمل ساوند ویلی شي چې کوم قسم ساوند دی، خو په هر انیمل کې څه نه څه ساوند وي. نو موږ سره دا دغه جنرالایز فیچر دی ساوند. اوس دلته موږ سره څه موږ په دغه کې یو میسج ولیکلو چې انیمل میک ساوند. دلته بیا مو څه وکړو؟ دغه کلاس نه مو یو کلاس ډیرایو کړلو، دغه له مو څه نام ورکړه؟ ډاګ نامه مو ولا ورکړله او دا مو پبلیکلی انهریټ کړلو چې شي نه انیمل کلاس نه. نو دغه کې څه مطلب شو؟ د ډاګ کلاس چې څومره د انیمل کلاس چې څومره ممبرز دي فینال پکې دا یو ممبر دی فنکشن دا موږ سره ممبر شول د دغه کلاس. نو دلته موږ څه وکړلو؟ او ما ګوره سیګنیچر چې څرنګه یو ځکه ما فنکشن موږ دوه ځکه ولیکلو تاسو کتای شو. په سیګنیچر کې موږ فرق ونه کړو، دلته موږ ساوند سپیسیفیک کړلو. نو دا څه شولو؟ موږ ډیفینیشن پارت ریډیفاین کړلو او ډیکلریشن چې کوم دی یا هیډر چې دی یا سیګنیچر د سیګنیچر موږ ما سي ولیکلو. دغه موږ سي دغه موږ یو فنکشن اووررایډینګ موږ سره دا شی په رن ټایم باندې تر ډیسایډ کولای شي کله چې ز اوبجیکټ د چایلډ کلاس جوړ کم نو د په اوبجیکټ سره چې ز کله فنکشن د ساوند ولا کال کم نو مالا به دغه کلاس چې کومه فنکشنالټي ما فنکشنالټي بکی. په دغه باندې پوه شو که په پوه نه شولو؟ ګوره زه دلته یو ایکسټرا سلاید اخلم یې پوهېدو دپاره. فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو؟ زه راغلم ما دغه کې یو کلاس ولیکلو فار ایگزامپل کلاس A. په دغه کلاس کې به مو سره ممبرز وي، ممبرز به وي. په ممبرز موږ ته پته چې دوه قسمه ممبرز به پکې وي. ډیټا پکې پاسبل ده، ډیټا نه علاوه پکې موږ سره څه فنکشن پکې پاسبل ده. اوس موږ څه کو؟ موږ اووررایډینګ باندې ګورو. څه ګورو؟ پولیمورفیزم په ګورو. کوم قسم پولیمورفیزم په ګورو؟ موږ سره چې کومه لیټ پولیمورفیزم دی. لیټ پولیمورفیزم ته موږ سیو موږ ورته یو رن ټایم پولیمورفیزم یا ډاینامیک پولیمورفیزم. اوس په دا فنکشن چې کوم دا فنکشن دی دا به څه لري؟ دا به سیګنیچر لري. موږ سره دا سیګنیچر کله موږ سره موږ چینج نه کو په څه کې په ډیرایو کلاس کې. دلته مو یو کلاس راوستو فار ایگزامپل B او دا مو پبلیکلی انهریټ کړو چې شي نه د کلاس A نه. او دلته زه ممبرز پکې خپل ما خلم او چې د کوم کاپی ممبرز دي دا کاپی ممبرز بم پکې راشي.
اوس دلته لیټ چې ما سره دلته دا کاپي ممبرز دي او دا دلته چې مونږ کوم د خپل ممبرز واخسته ځکه چې مونږ سره په ډیراوي کې خپل ممبرز هم پاسیبل دي په دوزه کې دوه قسمه مونږ سره پاسیبلیټی ده ډیټا هم پکې پاسیبل ده که په پیرنټ کلاس کې ډیټا وي نو ډیټا هم پکې راشي او دلته مونږ سره د ډیټا سره بچ شوي دلته به مونږ سره فنکشن هم وي اوس فنکشن یې مونږ سره بره چې کوم پیرنټ کلاس دی په پیرنټ کلاس کې هر فنکشن یې مونږ سره څه لري یو سیګنیچر لري کنه مطلب دا سیګنیچر مونږ شي ته وي د فنکشن سیګنیچر مونږ دغه یو مونږ سره د فنکشن چې کوم سیګنیچر دی د فنکشن سیګنیچر یې مونږ سره څه دارنګي وي ریټرن ټایپ وي د ریټرن ټایپ نه بعد مونږ سره د فنکشن نیم وي د فنکشن نیم نه بعد سمال پیرنتیسز وي دا سپیس وي په دغه سپیس کې مونږ سره څه کې دی شي دا یا بلینک کې دی شي او یا په دغه کې څه په دغه کې به څه پیرامیټر وي دغه د فرست لاین ته مونږ سیو دغه ته مونږ سیګنیچر یو دغه نه بعد چې کوم هغه وي دا چې کوم د کرلی بریسز کوډ راشي دا مونږ سره ډیفینیشن پارت ته د فنکشن والا ډیفینیشن پارت په مونږ سره چې دا کوم چایلډ کلاس ته په چایلډ کلاس کې دا به څه کیږي دا پارت په مونږ سره دا به چینج کیږي مطلب دا به ریډیفاین کیږي او چې دا کومې مونږ سره بره دا هیډر دی هیډر به سیم ټو سیم د چی وي د کومې مونږ سره پیرنټ کلاس وي دغه کنسپټ ته مونږ سیو دغه ته مونږ یو فنکشن اووررایډینګ زه به راشم د خپل ایډیټر له مونږ په دا ایډیټر کې په دغه باندې یو اگزامپل وکړو ګوره دلته ما څه کړی دی ما یو کلاس واخیستو ما چې کوم میل ته لیکلی و ما اگزامپل مې دلته ما یو کلاس واخیستو د انیمل یو جنرلایز کلاس په دغه کې ساوند دی ای ساوند سره فار ایگزامپل زه څه کوم یو بل فنکشن هم پکې اخلم کوم یو فنکشن پکې اخلم فار ایگزامپل ما پکې ایټینګ فنکشن واخیستو دلته به زه څه وکم دلته به زه ولیکم چې انیمل یو جنرال میسج ما پکې ولیکلو اوس مونږ ته پته نه لګي چې کوم ځناور کوم قسم خوراکي دا جنرلایز دی نو زه چې کله ډاګ له راشم نو دلته چې زه دا په ډاګ کې امپلیمنټ کوم نو دلته به زه څه وکړم زه به ولیکم وایډ ځکه چې بره مو سره دا فنکشن سیګنیچر داسې دی ایټینګ به ولیکم ایټینګ نه بعد به زه دلته څه وکړم زه به په دوزه کې ولیکم سی آوټ اوس دلته که وکړو بره چې کوم جنرلایزیشن مونږ کړی او دلته مونږ څه وکړو دا مونږ سپیسیفیک کړلو نو دغه دوه فنکشن چې مونږ اوس دا سیم فنکشن دی که زه اوس یو د انیمل کلاس نه یو بل کلاس ډیرایو کړم انیمل مونږ سره مختلف قسم کیټګریز دي ما یو بل قسم فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو دلته ما یو کلاس بل ډیرایو کړو زیر ته بل ایگزامپل هم وخا فار ایگزامپل ما یو کلاس ډیرایو کړلو ما څه کړو ما ګوډ ډیرایو کړلو دا انیمل دی دا ما پبلیکلی انهیریټ کړو چې شي نه د انیمل نه اوس زه پبلیکلی زه دا انهیریټ کوم مین چې دا دواړه فنکشن هم د دغه ممبر هم شول زه دلته څه کوم د دغه مطلب دا فنکشن ریډیفاین کوم ما ولیکلو وایډ ساوند نه بعد به زه دلته څه ولیکم ګاډ څه کی کوم قسم ساوند کی صرف د سپغه د لپاره کنسپټ کلیر کېدو د لپاره لګا نور مونږ د اصل کې بیا خلک سپکې ساوندونه نه ډیفاین کوي دا خو سره تاسو ته زه دا کنسپټ وښکوم چې دا څه وي دا به زه دا فنکشن هم څه وکم ریډیفاین کم په دغه ریډیفینیشن کې به زه ولیکم ساوند دلته به ولیکم چې ګریزینګ ورته یې کنه څرېدو ته غالبا چې ګریزینګ ورته یې نو دا اوس بیا پکې مو چې کیټ اوس مو ملټیپل کلاس ډیرایو کړل د پیرنټ کلاس نه د کیټ خپل ساوند دی کیټ چې خوري فار ایگزامپل کیټ موږ سره چې خوري مګي خوري شکار د سی هنټ
اوس زه به راشم مین فنکشن له مین کلاس مین فنکشن کې به زه څه وکړم زه به د مختلف قسم چې کومې ما سره سب چایلډ کلاس موجود کړ د دغه چایلډ کلاس په ځواب آبجیکټ جوړ کړم ځکه چې فیچر چې د کوم کلاس ته یوز کوي ته به د مخ کلاس آبجیکټ جوړ کړي اوس دلته ګوره ما دا ساوند که موږ وکړو په سیم سیګنیچر سره چې د ډي مطلب د ډاګ په آبجیکټ سره یې کال کړم دا به ما له څه راکوي د ډاګ ساوند به راکوي چې د کیټ سره یې کال کړم دا به د کیټ راکوي او که زه مثال په طور باندې دا کال کړم د څه شي سره د ګاډ سره نو دا به د ګاډ ساوند راکوي دلته ما فور ایگزامپل د سره ایټ کال کړو دا به ما له د ایټ ولا راکوي که ما سی سره کال کړلو ایټ فنکشن دا به ما له د شي ولا راکوي د کیټ ولا او که د جی سره ایټ فنکشن کال کړو دا به ما له شي راکوي دا به زه ریکمپایل کړم اوس که دلته موږ وکړو صرف آبجیکټ چینج کیږي فنکشن موږ سره چې کوم کالینګ دی دا ټول سیم دي ډیفینیشن بلاک کې مې موږ سره ډیفینیشن بلاک کې نه کوډ چینج شوی سیګنیچر یې سیم دی دا کوډ به زه ریکمپایل کړم ځکه چې ما پکې څه ایکسټرا کوډ ایډ کړلو ریکمپایل شولو کمپایلیشن کې سی خاصیاوټ مو سره نه لیکلی دا به زه ریکمپایل کم ایرر پکې نشته ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغلو دا به زه رن کم چې رن مو کړلو ډارک دا شی کیو کیټ دا کیو ګاټ موږ سره دا کی دا ساوندونه شول د سیم فنکشن نه موږ سره ډیفرنٹ بیهیویر راغلو او دا موږ سره د سیم فنکشن نه د ایټینګ ډیفرنٹ بیهیویر راغلو دغه کنسپټ ته موږ سی دغه ته موږ اوس دا په یو بله طریقه باندې هم شیا باندې مرته بیا وښوم لکه دلته موږ خیال وکړو موږ ډایرکټ آبجیکټ باندې فنکشن کال کړل زه داسې هم کړای شم چې زه د پیرنټ کلاس یو شی جوړ کړم پوینټر جوړ کړم ګوره موږ سره چې کوم سوپر کلاس وي پیرنټ کلاس وي په پوینټر ویریبل بدقسمتۍ نه ما ښه په ډیټیل سره کړی و خو تاسو یوه قسم نه کتلی چې کوم پوینټر دی پوینټر ډېر وایډ سپریډ یوز دی پوینټر په باره کې په پوینټر بیرته اوس پروګرام هم وښوم په پوینټر په باره کې موږ سره داسې هغه د کنسپټ دی په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ خصوصا په پولیمورفیزم کې او په لیډ بایډنګ کې چې کله موږ سره یو کلاس وي دلته دا به بند کړم هغه باندې به ځان له ځکه چې بیا دا لیکچر اوږدېږي دغه نه لږه کنسپټ بدل دی